صحيح يا غوالي، والقهوة بيجي كاكا. سړی لټ کړی دی ولا یو خو دا یو نمبر پیدا کی بلې ورکی بلې ورکی بلې ورکی ډبل برابر کړو خو دی ولا مرګلې 15 کسون هر یو کس یو ګول ل 15 کسان مرګلې 15 کسون هر یو کس یو ګول ولای قصا چرې وې ته ځاوي خلی نه را به غان څه نګر دی سات تیر دی وادي ورې د بندارې مو برابرې دی ولا دوا په دوا یو بچا ولا بیا مون خدای چې په بده خو دی وینم نور کسانو سره مې زو او زو ولا نن زم خپل کور دا وادي ورې ولا د سمې زړه خپل کاش د سې لاړه غبل اته چې ته چې مینوالې غد د سې لاړه کستا مینوالې او د سې دا بل خپل کور ته زخ خپل کور ته مرد بدل کی دا سې کبا چای نه را کبا لاندې سیا دنیا نشته ولا باندې وټلو هغه ته تولی ته تا وی نشته باندې وتختی خو تا خدای به رو ولي پدیا بیا ان شاء الله تعالی خدای مې ربون دای سیدو بس ان شاء الله بګوایا ان شاء الله تعالی لاو یو برو مانا دوستانو او دا سې کیسې بچا والله تاسو دوه دی ولا قسم دې کلا کلا لا خو زه ټیک ټاک کې ډیر نه وم د څو ورځې ملش کې ایډی سره خرو په شوې دو بس لایف نشم ارت لای څو ورځې نه بین کډای دی راستو یار اولا خوصاو اکو بچ شادار جکشی بس امید تو سه غریبونو نیر چیتا کی سایی دو ولا اللہ میرا بانا باچا دے جوڑا بچ یارا منا دوستان آج جوڑی گی انشاءاللہ چه دویتی نلگ ویسا وشی بیج سیخی گی مینوال شتا انشاءاللہ و تعالی برو نوائی اکو مینوال شتا مینوال شتا مینوال شتا تول ستڑی ماشا تول ستڑی ماشا ملگاریو ودرگ کلیوالانو ورزم سایی دم کل راځي وطن ته انشاء الله وطن ته به څو کاله بعد درځو لاس پنځلس کاله بعد چې لږ سپین ږیری شو نو مستی څنګه لایف رالم تا ریکت اپشن نو اچولو مال کو سی جګ نه کم به بوچ دی ولی نه جګ یو که جګ کم مادر د مزم وس لایف راغلو بابا چا نشته مشکل ملګری سره د گاب شاپ و د کو سیدو مشکل نشته مشکل نشته بچای سیدو مو خپل مشکل نشته مو خپل غشوا څنګه میګی کول پروغلو کول هر چه خراب شو ل زکه می تو ته ریکوست وکړو مچ کا مو هغه کی مشکل دی خو بچای دومره نه کټ کاوه چې څه دې په منه خپل جانان کا تلای نه وی سیدو قسم دې بس باندې وتلې والا بچای کښ کاوه به چې پاره تیر کاوه نه وای کا د دنیا ډیر شیر کا قسم په الله په دد خدای پاک والا خو خیر باندې ګور ورته ته شو ته ته وای مو ته بل نه منه خوان رو کوي دا غ د وجدان انسان الله ته یور په کچا کې دای لخ خو دره ودا سی گاډ کا بچای په لخ بیره هو تل موټل لو و هزار د شمباس والی ولا دا غاټه تیر و چې ود کړه سیدو الله په امان دا څه خبره ده بچا خدا په زاله ده ټول کنه بل څو کې بچا مننه مننه دوستانو الله مو نه زو امان ولا زمام زړه تنګ کلی والا نو مال راشي چې یو گپ شپی څوک راځي کو گپ به ولګو یو انجونه منجونه به راځي کو ودرګه چې څوک راځي کو وس وحید مننه مننه رور می یار کلی والا ته کټ کمنګ را شو دې دې چې یو موډ ځان لا برابر کو یو څوک راځي کو ټس تاسو به ریکوست تیر واچو ټس تاسو به ریکوست دنیا پٹیس دی گوتی وام کلارے گی کنا کلارے گی نو مانگ تا سب والی دورا باندیو گورا چیر تا ناستی مل باندی ناست خلیل بیدی او خلیل بیدو دی کتلی تمندی والی یارا لامونه زخمیان
بک بک کی گئی موبائل تو خوڑا ایک رازہ کر دیا مخیتا دا خالق دیری ریکویسٹ تے کئی طرح جی لگی وعلیکم السلام بھائی فلار ہے ٹک ٹاک ہے شکر دے رور میں داس ناس تے واد لکہ خفگان کی جی اے ولی ولا امر مت چکڑے دے یار امر مر اتا شکلی والا بیا کو نہ ورنے کی چٹی دے چٹی چٹی واد ورے ستار واد عمر مر تخبل زنگ زمانے تا پوس کوی یارا دا غلکان دا ریکویسٹ درا چھ قرآن شریف میں تار می دا گورا بیا لمکی درتا ولی کل لری کل لری کل لری ترا دے دا شیت زنگو می دا تو انا میٹی ملے پرا لے ولے کو شو کوس ولا زلہ می تنگ من جو لے کرش وے وے نو وے وے نو چی پا دی موبیل می دا بلائی دا سر نرا ٹوب کرده وی خلقو بیل چی ولی ولالی ونه شوه دی سهی دا مسکرا دے ایسا کیوں بیٹھا ہے چپ چپ ہاتھی بن کے औरत तुम हमारे पनिशमेंट क्यों नहीं करते हो कौन हमेशा तुम्हारी पनिशमेंट करती हूँ तो मुझे आज बताओ पनिशमेंट तुम घुसो मैच में आज देखो तुम्हारे साथ पनिशमेंट मैं पक्का करूंगी मैं केवल पनिशमेंट करने आई हूँ तुम्हारे साथ चलो अभी तक लाइफ इसलिए ले आया हूँ मैं गपशप मारूंगा गपशप चलो ठीक है गपशप करते हैं बताओ ये कौन है हमको रिक्वेस्ट देता है ये कौन बिस्मिल्लाह रहमान रहीम चार सूगी ولی ولا کار ولی نه اوچه تا به خرا تا خدا واقلا کبھی نہ گیر میں اور گروپ شپ گپ شپ ماریں گے میرا ڈیر ٹیزن انسان کلی والا قسم لا ہے اور تا دا موش کا اللہ کو اتر کار میں ولی ولا تا مو کا بیگ بیگ فین یو یارا ولی ولا بیگ فین دی والا کلی والا سڑے راوخی جی کنا سڑے سلام کلام گھوڑے ریو بی عزت او بی وجدان خلک وچ مون ولا تا سراجی گو بيد قشی چراجی کی کوئی نہیں راجی گو چراجی کو ډیر بے غیرت ہے وادر دو کونه د نغټه شوی کس ناراضی کی چراجی کی سلور اپشن دی تواجی مونږ ول کلا کی د ایمرجنسی کی مولا کو سوګدونی اپشن چا تواجی چراجی کی بے دغه غول خوري ولا کا ول سلام واچو بے غب شپ ولا کو ته سراغ لینے بیا و خر د سې دی وغس ولا کا خر به غول قسم به ولا کا ډاکټران به ول دی ټکور کی ای زمون نو کور او پلار نه غره وران کی مونږ دل تلیفون راځو والی ورې مرالی غریواله د مونږ جدي اصحاب سر نه دنګری یا خودونه ریکوست راځي په قران شریف می په ریکوست کې ملاغین ورواله دا ریکوست بندي شوی به دا څنګه بنديږي ماړه مور دې ریکوست ولاړ ډیر یو بڑوا انسان والے کلی والا ستا په زیر پلار یو ټیزه چولې خدا شو خپل ته تیر کړې خو ستا په شان بچې نه راوړي مونږ را شو غپ ولا غوا دی ورې د مونږ واړو چې مونږ ځان لزړه تنګ دی مونږ واړو چې لایف دا ټایم ز لایف راغلم خو زه راشم نه خو گیم غواړم نه دغه غواړم مال چې اوسو کسان نه غجم غب بولم اجي دا را شو وا دی ورې دا ناګوتې مم غړې وړې شو دې ایرې ماز غره را شاډ لکلي والان خپه نشي چې نه راځي غوا دی ورې دا به وې ودا نه سړی زوی دې کونه ته غټه شوی دا نہیں راجی گئی چرا جی گی کہ خو چھت مو گیا بدر بانی دا غسی بیا منڈی تو رے گئی وہ جنہیں پر اس پر بار بار چنی کوئی سراوا چی خصب پو دے پر یقین مول ایرے ڈیر دا نسلی زامنی ہوئی سل ریکویسٹ تیرا خوشی دی سل ریکویسٹ کچھ تو میری نظر السلام علیکم وعلیکم السلام لڑکی کیسے ہو
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? आज कितनी खूबसूरत लगती हो माशाल्लाह। थैंक यू सो मच। मुझे शर्म आ रही है, मैं मैच कट कर रही हूँ भाई। क्यों शर्म आ रही है? नहीं मैं मैच कट कर रही यार। क्यों? मैंने अभी भी ऑन किए, अभी कोई है नहीं मेरे पास। कितने नाश करती हो लड़की तुम? क्या करती हो? यानी नाश करती हो, ऐसे ऐसे करती हो। मुझे शर्म बहुत आती है। क्यों? मैंने आती हूँ, अभी तक शादी तुमसे नहीं किया, शर्म क्यों आ रहा है? ऐसे ही मैं आपकी वीडियोस देखती रहती हूँ फॉर यू पे। तुम्हारा चेहरा हमको कितने अच्छा लगेगा कसम से। क्या लगेगा मेरा? तुम्हारा चेहरा हमको भी अच्छे लगेगा। अच्छा लगा है? आप भी अच्छे हो। आप भी अच्छे हो। एक बदलक मारेंगे सब लोग, सब सारे सिस्टम ठीक हो जाएगा। ठीक है, क्या करेंगे आप? बदलक मारेंगे तुमसे। ये क्या है? ये होता है वादे के। आप कहाँ से हो? कहाँ से हो आप? मैं अफगानिस्तान से हूँ। आप अफगानिस्तान से? यस। आपकी फैन कॉलिंग बहुत अच्छी है, काफी अच्छी है। मैं क्यों बोलूँ, मेरा भाई नहीं है वो। हाँ मैं तो नहीं बोल रही हूँ। ये लोग हमको तुमसे लड़ने वाला आता है लड़ने। हाँ मैं तो नहीं बोल रही भाई। तुम हमसे, मैं तुमसे डायरेक्ट शादी करता हूँ, लेकिन ये लोग तुमसे नहीं, ये जेलेस होता है। आपकी हाइट कितनी है? दुमरा कितनी? 180। ओहो हाइट, मतलब के हाइट जो होती पूरी। ये 180। खड़े होके दिखाएं। नहीं खड़े होते आप? क्यों नहीं? तुम हमको बाजाब करता है, खैर कोई मुश्किल नहीं। सिस्टमैटिक 180। ओ वेट नहीं पूछा, हाइट पूछिए पागल। 6'1"? सीरियसली 6 है? 6'1"? वाह तुम खड़े हो जाओ, तुम्हारे कितनी साइज है? मेरी तो 4 फुट है, छोटी हाइट है मेरी। खड़े हो जाओ। खड़ी नहीं होती मैं। तुम्हारा जख्म पेंचर है, तुम खड़े नहीं हो जाओ। मेरी टांगी नहीं है। हाँ बस खड़ी मत हो जाओ, खड़ी मत हो जाओ। बताए ना आप। बाबा ये मेरी टांगे नहीं है बाबा। अच्छा मेरी बात सुनो, आप तो खैर है, मेरी बात सुने। आप कब से टिकटॉक पे? हमको पता नहीं, मैं शुमार नहीं करता हूँ। बताए तो कितने टाइम हो गया आपको? तुम खड़े हो जाओ, तुम खड़े हो जाओ, मैं देखता हूँ। के देश बदलक मारूंगा, तुम खड़े हो जाओ। क्या मारेंगे? तुम खड़े हो जाओ।